ما بيجلستن شنو هذا مخرة غلاوة هنا اوس دا مخ هلته ته چک چې دا سړی زموږ جومات طرف ته تاو شوی دی او یا ښکته کاله باړې طرف ته تاو شو خورې که هغې کیمره کې بیا راغلی وي بیا بلاس زی به پنج چیالیست تو ګوره دې دوران کښې خو الله خیر لږ څو دې دوران کښې خو څوک ونه که نه دې سیکنډ دې دغه کښې ته ګوره یو دو چار سیکنډ تر وروسته که نه ښه دې دوران کښې خو څوک خو الوتې نه دي زمونږ دواړه طلبه ول هلکان چې را تېر شو داود دي هغه تېر شو دا موسیقه غواړه پکې کوم ځای لاړه دا هم تېر شو دا درڼه پکې خوږ شوی دی دا درڼه ده دا نږدې روانه ده ورته دا د ګرس کښې خوږ شوی دی ښه دا خاوره نږدې ورته راکړې ده ګوره صحیح شو صحیح شو هغه